صدر میں پھر بھی اجازت غزل سے شیرون نے بیا غزل چھے خوبو پخوب کے میں بیوارا رپیدل گوتے خوبو پخوب کے میں بیوارا رپیدل گوتے چاخا پیرے لنے پزلفو کے راختل گوتے خوبو پخوب کے میں بیوارا رپیدل گوتے چاخا پیرے لنے پزلفو کے راختل گوتے تد یوسف تزا توی نزد مصرو ما خوچ ناسا پا ملی دے ما بچی چلے گو تے تد یوسف تد یوسف تزا توی نزد مصرو ما خوچ ناسا پا ملی دے ما بچی چلے گو تے او اغی دور پلمبو پیانو غدول لکا اغی دور پلمبو پیانو غدول لکا اغه د اور لمبو ته داسې خوځولې غوته اغه د اور په لمبو پیانو غوول لکه اغه د اور لمبو ته داسې خوځولې غوته او نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې و نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې و نن چا د مور نه په صادر کې پټولې غوته نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې و نن چا د مور نه پسادر کے مرنا پٹھولے گوتے او غزل کی اجازت ہی دے دم اجازت چھ پدوا لمحو کے بوچی گی دغ سو ساس کی دی پدوا لمحو کے بوچی گی دغ سو ساس کی دی جون پیو پانا ورزی دلی دو بو ساس کی دی پدوا لمحو کے بوچی گی دغ سو ساس کی دی جون پیو پانا ورزی دلی دو بو ساس کی دی دچا پر طول وجود دمال گی دو بو ساس کی دی پلاسو ساس کی دی پمخ ساس کی پخپو ساس کی دی او دا چار اندام نا بغیر منچ کی گی دا دغا مزدور دا خپو ترگوتو اراغلی دا خولو ساس کی دی دا چار اندام نا بغیر منچ کی گی دا دغا مزدور دا خپو ترگوتو اراغلی دا خولو ساس کی دی د چار اندام نه بغیر مونږ کیږي د دغه مزدور د خپو ترګوتو یې راغلي د خولو ساس کی دي او چینی می لاسو کی دي جاړم وخت په بیرته نه ځي چینی می لاسو کی دي جاړم وخت په بیرته نه ځي په یو سړه ډوډۍ نکړي د غوړو ساس کی دي چینی می لاسو کی دي جاړم وخت په بیرته نه ځي په یو سړه ډوډۍ نکړي د غوړو ساس کی دي او جبرن نکاح بند کمرہ د بے وسه احتجاج جبرن نکاح بند کمرہ د بے وسه احتجاج بنگڑی خواره وار پرات دی په بنگړو ساس کی دی جبرن نکاح بند کمرہ د بے وسه احتجاج بنگڑی خواره وار پرات دی په بنگړو ساس کی دی او لاس می پسپینه گیر را کو ستا تصویر می کتو چشمی می کې خو دی په میز او په چشمو ساس کی دی لاس می پسپینه گیر راخ کستا تصویر می کتو چشمی می کی خودی پا میز او پا چشمو ساس کی دی او پسپین رخصاری پلا داسه دا بلال فردوسا لکه دا پرخی پا وڑو وڑو گوٹو ساس کی دی مانه نا از دا چه زماستل زندگی زد خراب کرم زماستل زندگی زد خراب کرم پوی دی نکرم پا زوانه زد خراب کرم ته د خپل خایس د زوره څه خبرې څه به کیږي ګاونډۍ زه دې خراب کړم مننه ته مې ټوله شپه په سر باندې تاویږي ته مې ټوله شپه په سر باندې تاویږي غږ دې نه راځي سپوږمۍ زه دې خراب کړم که زما وي هم هغه جنت دې ستا شي که زما وي هم هغه جنت دې ستا شي ته خو لاړلې ابۍ زه دې خراب کړم مننه که زما وي هم هغه جنت دې ستا شي ته خو لاړلې ابۍ زه دې خراب کړم څه مې زړه د مینتوب له درده سوځي څه مې زړه د مینتوب له درده سوځي څه لا ته وایې شپېلۍ زه دې خراب کړم مننه دا خو ژوند دی خو لما به دا ونه شي دا خو ژوند دی خو لما به دا ونه شي د خانانو مزدورۍ زه دې خراب کړم په وړه خوله په بازار کې خیرات غواړې په وړه خوله په بازار کې خیرات غواړې
خدای دې ملشه خو جنۍ زدي خراب کړم په وړه خوله په بازار کې خیرات غواړي خدای دې ملشه خو جنۍ زدي خراب کړم د ورور وینه هم دا ستا د پاره سکما د ورور وینه هم دا ستا د پاره سکما خدای دې غرکه که روپۍ زدي خراب کړم منه د ورور وینه هم دا ستا د پاره سکما خدای دې غرکه که روپۍ زدي خراب کړم اوس مې ژوند له دې بیخي چرته تیریږي اوس مې ژوند له دې بیخي چرته تیریږي را دې څه کړه له خولګۍ زدي خراب کړم او ما په امیر ته اډو خیال د سره نه کړې ما په امیر ته اډو خیال د سره نه کړې څه لخیږي په بلۍ زدي خراب کړم ډېره مننه